وبركاته. دوستان امید لرم تاسو ټول روغ جوړ او خوشاله به د ژوند په مزو کې به یې. نن نه ویډیو کې به چې په اړه کې دا اهم خبره وړاندې کړو. کله کومه خبره تاسو ځان خبره ونه غواړئ زموږ چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او د تعلیم نشان سره ماهر وي چې موږ خبره نه وي ویډیو ته ستاسو تر اسانتیا سره ترلاسه شي. کې به چې بچا خپل یو بیان کې وایي چې ما قتل نه دی کړی، ما د خپل ځی بدلا اخیستل زما ځوی زما ملاقات چې یسوع ملګرو سره په خبره باندې لانجه راغلی او هغې په وجه هغه ظالمانو زما ځوی ډېر بې دردۍ سره مړ کړو. خو د خپل ځوی په مرګ باندې خاموشي اختیار کړه او په زړه کې مې وویل چې کله ماته موقع میلاوشي نو زه خپل ځوی بدله به زه خپله اخلم. زما ځوی ډېر عزتناک انسان و، چا سره به یې په تیز آواز خبره خو هم نه کوله او دې ظالمانو ډېرې بې دردۍ سره وګچلو. ما پرې رپورټ خو هم ونه کړو ځکه ما ویل چې بدله به یې زه خپله اخلم. کې پیسه باچا وایي ما د خپل ځوی بدله واخیستله، اوس تاسو ماته انصاف راکړئ، فیصله په تاسو باندې ده. که دا ویډیو مو خوښه شوې وي د چینل مخه سبسکرایب کړئ او د تعلیم نشانده سره خامخا ووهئ. وسلام.